چې سوځېږي ورپسې د سړي زړه ځي چې سوځېږي ورپسې د سړي زړه ځي زلفې ټولې کړه لمبې له تناره ځي ته رایاده شې د غرو څوکو ته ګورم لکه ستا په څېر لمر هم له پورې غره ځي خاموشي مې خپره شوې په وجود کې د پخوا په څېر مې شور تر ښاره نه ځي کله یې ښه دی تنده ماته کړي د ستړو له چینو یې ښایستې رڼې اوبه ځي یو شپونکی د پورې غره په ژۍ ولاړ دی یو شپونکی د پورې غره په ژۍ ولاړ دی له شپېلۍ نه یې شکرې ځي خواږه ځي ګوندې دا خوب یې رښتیا شي چېرته ژوند کې ګوندې دا خوب یې رښتیا شي چېرته ژوند کې هره شپه خوب کې سپوږمۍ ته پښتانه ځي. سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ د ادبي خپرونې مینوالو پنجشیر ته راغلي یو ویډیوګانې هم درته ښکاره کړه. اوس به یو څو شعرونه د الماس دراني صاحب څخه فواد مشال صاحب څخه سرک صاحب څخه به ریکارډ کړو تر تاسو به در ورسوو. غزله ده وایي دا کږې وږې چې سر پورې د غره ځي دا کږې وږې د همدغې غزلې په امتداد ده البته دا کږې وږې چې سر پورې د غره ځي دغه لارې د سپوږمۍ د کور تر ورځي د ښایست پنډې په شاله کلي ولاړه د ښایست پنډې په شاله کلي ولاړه ورپسې د خلکو سترګې ځي لیمه ځي څومره زړونه یې په زلفو اویزان دي څومره زړونه یې په زلفو اویزان دي چې ورځي ورسره څومره میلمانه ځي او د لیدو امکان یې نشته ور روانې د لیدو امکان یې نشته ور روانې سیل د حسن دی له دښتو او راغځي بیرته نه راځي بیرته نه راګرځي تمه ترېنه پرې کړه او بیرته نه راګرځي تمه ترېنه پرې کړه ډېره لرې د زړه دوران کاله ځي د جنګ اور چې په کاله د پښتانه ځي نو په زړه کې مې نیزه نیزه باڼه ځي سرک رانه په ورځه کې پټ شوی و هسې د اسمان سره په جنګ ومه حشمت ګل سرک صاحب ته بلنه ده او د دې نه به خواږه شعرونه واورو. خوشحال خټک یو 3 بیته دي بیا وروسته خپل غزل ته راځم. یو بیت داسې دی ما په وږیو سترګو ډېر خلک خوړلي ما په وږیو سترګو ډېر خلک خوړلي په ځیر ځیر د مخ ته نه ګورم لکه ستا. بل ځای کې وایي د خوشحال خټک له عشقه گفتگو شي د خوشحال خټک له عشقه گفتگو شي چې په لوښي کې څه وي هغه ترې توی شي. غزل داسې دی زما روح کې چې ایمان وهلی ګل دی زما روح کې چې ایمان وهلی ګل دی په خندا د زنخدان وهلی ګل دی زما روح کې چې ایمان وهلی ګل دی په خندا د زنخدان وهلی ګل دی محترمه ستا د حسن تراوت دی مننه محترمه ستا د حسن تراوت دی دلته بل ښکلی خزان وهلی ګل دی ستا د حسن برکت دی چې ته شته یې ستا د حسن برکت دی چې ته شته یې زما د روح ټول بیابان وهلی ګل دی نورې هیلې مې لا هسې تخم پاتې نورې هیلې مې لا هسې تخم پاتې بس په دې کې یو جانان وهلی ګل دی سرک دا ستا له یوه نظره وروسته داسې دا ستا له یوه نظره وروسته داسې لکه سم چېرته باران وهلی ګل دی ژوند به وي د دغې حادثې نظارهګر ژوند به وي ځان به کړم د ځان د تماشې نظارهګر کله چې په زړه کې مې د ساه اخري ساه وي مرګ دی د همدغې یوې شېبې نظارهګر را چې شي زما د مستۍ هغه دلیل بیا نه را چې شي زما د مستۍ هغه دلیل بیا خوند به کړم د خپلې ذایقې نظارهګر زه د تورې شپې په لمن غواړم خلوت زه د تورې شپې په لمن غواړم خلوت شته پکې زما د یوې سجدې نظارهګر وړاندې په سحر راشي ماښام په لمر پسې سرک دی د نړۍ د دایرې نظارهګر. سرک صاحب مننه کور ودان ډېر خواږه شعرونه در راپېرزو کړل
عمر عزیزي صاحب نه به یو څو شعرونه واورو. هسې مو په خپل زړه پورې ونیوه هسې مو په خپل زړه پورې ونیوه ورکې که پردی زوی ور خپل نه سو او شرم دی د بل د بچو مور غواړي شرم دی د بل د بچو مور غواړي زړه هغسې پاتې دی بدل نه سو او څومره مې د زړه ګلدان کې کېښوده څومره مې د زړه ګلدان کې کېښوده پاڼې پاڼې ورژېد ګل نه سو او ډېرې مو خوارې ورته راوکړلې ډېرې مو خوارې ورته راوکړلې ژوند 19 کې پاتې سو او 20 نه سو او ته وې چې د بل چا څنګ دې ونیوه ته وې چې د بل چا څنګ دې ونیوه ستا عمر هغسې دی بدل نه سو. عزیزي صاحب مننه ډېر خواږه بیتونه دې راپېرزو کړو. احمد فواد مشال صاحب نه به یو څو بیتونه واورو. ته مه ځکه نه یاره زړه مې سم در سره ځي دا ستا د خورو زلفو په رقم در سره ځي دا څوک ده چې ګېډۍ زلفې په ځان پسې راکاږي دا څوک ده چې د زړونو په حرم در سره ځي ای دومره په ځان ګوتې وهل نه دي مناسب چې هر سړی دې وګوري په غم در سره ځي او سپرلي غوندې مې هیلې راټوکېږي چې راځې چې زه بېرته له سترګو نه مې نم در سره ځي او ولاړه وه دې زړه به راته غږ کوه چې لږ ودرېږه شرره ده نو هم در سره ځي. مشال صاحب مننه، کورم ودان درانه صاحب تاسو نه هم مننه، عزیز صاحب نه، سرک صاحب نه. دا زمونږ خپرونه په پنجشیر ولایت کې د خیال نړۍ د چکر او هنر خپرونه وه. تر بل ولایته چې ځو یا بل شاعر څنګ ته ځو تر هغه مو په پاک رب سپارم. د خدای په امان.